وی چې مو اوداسي نه ډېر کول بس دا واسي په تلویزیون کښې دا شی کله کله په تبلیغ کښې په سړی غالب شي هغه اسماعیل د خدای رحم وکړو په دا شی ډېر غالب و بیا ایستوزه ورته ویل چې ګایزه ایو طالب ویل یې په مو پورې چې زوړی چک شوی و بیا ستی دمره اسواسي کښې منحمک وه چې په بادنۍ په لوټه په دی کور نه کېده په تلوبې اوداس کوو وی چې دمره ستی ورنه وته و چې کله وی د الوس وینځه غږ وی په وکړه چې ډیب شه وی چې بېور دیو داسې ډېر ویرون طالب و دا په یوه داسې مخامخ په لیټرین شه ورته غلی و چې د غیاث واسي سړي دا غږ وکړه چې ډیب شه وی چې د لیټرون نه طالب غږ په وکړه چې نه ډیبېږه دی خو خپل په دا پریشاني شو چې په یوه ور یې طلبه ته ویل دی ګوال چې نه ډیبېږی ودله چې پته دی وله په ساړي یې بکښې دراز کیس په طالبه کښې ولګېده نو کله ور دی اسواسي دی حد ته انسان ورسي دا اسماعیل دویا ته وی ډېر څو اوداسي خلک وي په اوداسي نه شی اسواسي ودرېږي تر دې پورې لوړ شي دا خدای پاک څرنګه وي دی پورې لوړ شي د عرش څرنګه وي دا خدای پاک کې لوس ذکر دی د غږېدو ذکر یې دی دا ټولې جامې راغلې دي که نه سړي ته شک میږ ایستوزر ته ویل چې میږ طالبون نه ای په باره کښې حضور صلی الله علیه وسلم جاری کرده احادیث شته دی که نه خوش پیغمبر فرمایی ما من داء الا لها دوا د هرې بیمارۍ د پوره دوایي علاج شته دی هغې علاج یې وشوی دی چې که چیرې داسې خلک وه چې هاته اسواسي ډېره وې راتللی چې یوره مې ووینځه پنځه وره مې ووینځل دا زوی مې لیمت شه زوی مې لیمت شه یاره شاک مې دی زید وه براکه و دا بیماري په تلویزیون کښې په مو لګېدلې وه په دا تبلیغونه ملګري دا شی ډېر لګېږي که نه حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي څه یې ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمانه چې رسول الله وفرمیل ان الله تعالی تجاوز عن امتی ما وسوست به صدورها ما لم تعمل به او تتکلم په دا خبره چې حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې که امتیون ته چیرې دا شکایت روغایي چې داسې غلط اسواسي وي راغلی کله کله موږ په اول تاسو خبره وکړه چې کله کله د الله په ذات کښې د الله په صفات کښې په آسماني کښې په کائنات کښې داسې خبرې سړي په ذهن کښې ویر شي چې آته په خوله اظهار وکړي یا ولې پوریخ په دا عمل وکړي بیا خو پرې ګناهګورېږي نور دا د زړه په وسواس باندې ګناهګور دی انسان ته قسم قسم د الله جل شانه په باره کښې موږ ته اوس کله کله ډېرې کیسې روشي ډېر سوچونه روشي خو دا ونه اظهار کوي په ژبه نو په دا طرف ته توجه کوي نو یقین پې کوي ورنه ګاډ واړو شي حضور صلی الله علیه وسلم حدیث شریف دی چې تر څو پوره په دا غږېدلی نه وي اظهار یې نه وي کړی چې مطلب لیاده په زړه دا خبره ننوت یې نه وي که دا یقین دی ګاډ واړ جوړ شه غلط بلد سوچونه دی جوړ کړل یا په معاشره کښې ګاډ واړ هغې په باره کښې وژغېدلی بیا خو پرې ګناهګور یې خو په زړه کښې نه نه دی چې کوم ير بهیر تېر شي دا ډېر ګاډ واړ ویلی نه وي په دا باندې سړی ګناهګور نه دی نور بیا پرې غږېږي نه دا یې علاج وشوی دی ډېر خلک دا موږ نه کله کله پوښتنه هم وشي که نه چې اړ نو پرې غږېږي نه وی زړه ته دا کیسې نه نابوسئ که دلې ير بهیر و بس دا دماغ یې نه وبوسه په دا ډېر سوچ مه کوه چې کله بل حدیث شریف شردریمي وسواسی تو بعد یې لکه یو صحابي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کړي چې دا خبره مې په ذهن کښې دریمي ګاډ واډ خیالات مې دریمي خو زه په دا باندې عمل نه کوم حضور صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې ته یې په دا عمل نه کوې دا تو د ایمان یوه احساس دا ته ایماندار یې چې دا کیسې دی په ذهن کښې هدر درېمي خو بیا هم دولې توجه نه ورکوې بیا دا په زړه نه نابوسې نه و بهر ته پرې غږېږې نه معاشره کښې ګاډې واډې خبرې نه پیلووې ګاډې واډې خبرې نه بیانوې او چې کله یې چې انسان سره دا عمل مال شي بیا دا شیطون دا د شیطون اثرات وي د الله جل شانه د ذات په واسطه دا د خدای پناه ده ځنې غوړي د شیطون د دغې عمل نه چې د انسان داسې ګاډې واډې ته اچوي او ډېره دغې علاج دا دی علماو لیکلي دي چې که یوه سړي ته ډېرې اسواسي ورتللی بیا د انسان څه وکړو نو تر دره خبره خو په وپېدلې چې که په ګربانه کښې دننه ډېر ير بایر تېر شه په دا ګناهګور نه یي خو که چیرې بهر ته د په دا عقیده غلطه جوړه کړل یا بهر ته پرې غږېدلی په دا ډېر ګناهګور یې
نو په دا غلط عقیده جوړوي نو په دا باندې بهر ته تذکره کوي یا د زړه یوسف کې توب دی پا باندې هم الله جل شانه نه نسی امیجو د الله جل شانه نه د دغه شیطان د دغه وسوسې او پناه وړي بل یو خبردار درېمي چې آیا میژه کله ور په منځک شه همیشته وسوسې درېمي کله ور میشته په دریمه وکړل کډواره کته مې وکړه ته خیر خو مې یوه نه شوله یاره درې وره مې وویل دوه وره مې وویل کله ور په اودو څک شه هی دغه شي سره میشتوس مخ شي چې یاره داسې نه وي چې لوس مې څنګل مې وچاپوتې نه وي لوس مې ووینځل نه مې ووینځل څنګلی لیا مو مسخه وکړه دا خو فرض دو چې مسخه درخه پوتې چې خو لمینځ دی نه وشه دا شیونه انسان ته بار بار درېمي حضور صلی الله علیه حدیث شریف شه درېمي الیقین لا یزول بالشک یو یقیني خبره ده چې وای اوداس ته وکړ چک شو په دا نه ورستو ډېرې کیسې مخته درېمي او په دوه عمل نه کوي دا که چې تو یقین چې یو چک شوی دا وسنه خو یقین دا وشه چې مو پیرا وکړه ویز دا تر څټ یاره داس مې وچ پوتې دی پیرا مې کنه ودرای سنجا مې وکړه او داس مې توند شه لین مې شه څه مې وشول دا ویز شیطاني وسوسې په دوه عمل نه کوي مینځ دا وکړه ډېر په دا ملګري مو سره کله کله په دا مجلس کو دا غږېدو کو ډېر ملګري ته دا شی وي لمینځ دی وکړه وشی دی وکړ ووتلی فارغ شو پنه ورسې ځین ته دې راغلي نه درېمه وکړل کدوه ویستې دا لمینځ شوی دی دا دې پیرا کړی دی دولو زور نه پسې کوي چې ځه نه کوي دا خو پیرا په جنت بیا پوته شو که درېمه کړي وي دا ویس شیطان تو شوی او دا داسې عجیبه مرض دی چې دغه تکلیف یا دغه بندګونه نه او پښتنه وکي چې څوک په دا تکلیف شه مبتلا دي د اسواسي مرض ور سره لاحق شوی دی علام د زنه وسوتی هغه ریبون ډېر پریشان وي دا په ژمي په دا سوړک شه او مطلب درې اورال مینځ کا 15 اورا کا او دا ځنه ډېر خلک داسه چې مینځ دره په زوټه یې کنه چې پالار کونجک شه په ویلوډ وی یا ته مولوی صاحب هم پکښه راټوي ځکه چې مولوی صاحب هغه دل مینځ وروي دا د اسواسي یو اثر دی صرف المینځ دره په زوټه یې چې ته خپل اړوېدلی شي علما فقها لیکلي دي چې په ته خپل اړوېدلی شي در المینځ معتبر دی چې په ریخ په زړه کښې وي داسې لمینځو نه یې چې ته خپل اړوېدلی شي چې بیا ولې باره صف ته رسېږي دا خو یې جهر صورت دی نو کیدای شي د لمینځ دی بیا وهه نه شي خوښه مه دو الله جل شانه دا میش دی وسوسې دی بیمورۍ نه وسوتي په دا باندې ډېر ژغول وي او ډېر خبرې دي ډېر تفصیلي روایات پر راغلي دي خو مختصر خلاصه مې بیان کړله چې که دا شی میشتو سره مخ شه کېده نه په دا نفس نیات سوچ ګوننګوري او نو په دا بهر ژغېږي نو دا په الفاظ کښې راوړي زړه په مینداري نه ګوننګور نه وي چې کومې خلک ده دا بیماري لایقادو دا د الله نه غوړي د الله پناه ده غوړي دا د شیطان حرکت دی شیطان مبتلا کړی دی او کیم بقیه اعمال چې دي چې یوره سړی ځنې فارغ شي کا د اودس نه فارغ شولی کا د لمونځ نه فارغ شولی پناه ورسته دا شیونه درته مخشه کېدل دو بیا یقین اورسته شک وي په یقین اورسته شک هیڅ منل لري دو بس بیا پرېږدی خوښه مو دو